د لا اف اټریکشن د لا اف اټریکشن څه ته ویل کیږي تاسو سره څه آیډیا اسی تاسو کله د لا اف اټریکشن واورئ ځین ته څه راځي دا بس شي شابه د سټوډنټس لا اف اټریکشن دا د وسنۍ زمانه د سپیکرز چې کوم خلق خبرو کولو والا دی په سوشل میډیا باندې یا خطاب کولو والا دی تقریرونو کولو والا دی چې کوم رائټرز کتابونه لیکي آرټیکلز لیکي د اری طبقه د خلکو د لپاره یو ډیره زبردست او یو ډیره مشهوره موضوع ده تاسو دې طرف ته شاید توجه نه مخکې نه دراغلي اوس تاسو دې په حقیقت باندې ځان پوهه کړئ بار بار به دې طرف ته تاسو توجه راځي د مختلف ځایونو کې تاسو یې نه مختلف ځایونو کې تاسو اورئ مختلف ځایونو کې تاسو پړاوي خو شاید سوچ نشته ځکه تاسو په دې پوهیږئ نه دا وګورئ my point that's right okay this one is the law of attraction دا چې کوم ټرمینالوجي دا چې کوم فریز دا چې کوم لفظ دی په لاول ځل باندې په 1906 کې دا یو رائټر و د رائټر نوم دی ویلیام واکر په لاول ځل باندې کتاب ولیکو دا کتاب نوم دی د لا اف اټریکشن د دې نه مخکې دا فریز چا نه ویلې he was the first person to speak this phrase هغه اولنی کس چې هغه دا فریز واخه د لا اف اټریکشن and thoughts world دا کتاب نوم دی and thoughts world د سوچونو په دنیا کې د لا اف اټریکشن دا کتاب هغه ولیکو دا ټرمینالوجي هغه استعمال کړه د سټوډنټس د لا اف اټریکشن داوا دا د پاسان الفاظو کې ځان پوهه کا چې انسان د خپل سوچونو پیداوار دی انسان حقیقت د انسان ریالټي دا د هغه سوچونه ډیټرماین کوي دا هغه تھاټس ډیټرماین کوي د انسپشن انحصار د دې لا مطابق په ایماجینیشن باندې دی مطلب په وجود کې هغه څه راځي کیږي هغه څه چې څه ایماجینیشن دي ستا څنګه چې د البرټ آینسټاین هغه جمله ده چې imagination is more powerful than knowledge تاسو وایي کنه علم طاقت دی او البرټ آینسټاین څه وایي چې imagination سوچونه افکار دا د علم نه ډېر زیات طاقتور دي د علم نه ډېر زیات پاورفل دي علم دومره نه دی طاقتور څومره چې ستا سوچ او خیالات پاورفل دي د لا اف اټریکشن دا خبره کوي چې د حالاتو انحصار د په خیالاتو باندې دی په څه باندې دی خلا ستا حالات به څنګه وي د دې انحصار په دې باندې چې ستا خیالات څنګه دي د لا اف اټریکشن دعوه دا ده د دې سټیټمنټ دا دی چې نن ته څوک دا ریزلټ د هغه سوچونو کوم چې په ماضي کې ستا په ذهن کې وو 15 کاله مخکې ستا په ذهن کې وو 3 کاله مخکې ستا په ذهن کې وو 10 کاله مخکې چې ستا دلته څه وو هغه نن ته یې هغه کس او دې دا داوا ده چې 10 کاله بعد به ته څوک مستقبل کې به ته څوک دې انحصار په هغه سوچونو باندې دی هغه فکرونو باندې دی په هغه ایماجینیشن په خیالاتو باندې کوم چې نن په دماغو کې پراته دي د دې لا داوا دا ده چې ستا چې کوم مایند دی دماغ دا یو میګنیټ دی څه شی دی مقناطیس دی او دا هر هغه شی ځان طرف ته اټریکټ کوي د کوم ولې چې دا مستقل سوچ کوي د دې داوا دا ده که ته پازیټیو شیزونه امیجن کې د پازیټیو شیزونه حوالې سره سوچ کې نو ستا زندګۍ کې پازیټیویټي انکریز کیږي ستا زندګۍ کې چې څه کیږي ټول مثبت څه کیږي او که ته نیګیټیو سوچونه حوالې سره سوچ کې نیګیټیو شیزونه حوالې سره سوچ کې نو ستا په زندګۍ کې چې سم کې د هغه څه به نیګیټیو وي هغه څه به څه نیګیټیو اسپیکټ نه ته سوچ کې نو د انسپشن چې په وجود کې راځي چې کیږي دا به نیګیټیو وي یا د دې په آسان الفاظو کې دعوه دا ده سټیټمنټ دا دی د لا اف اټریکشن چې ته جوړېږي هغه څه ته کې هغه څه ته حاصلې هغه څه ته رسېږي هغه ځای ته کوم ځای حوالې سره یا څه حوالې سره چې ته سوچ کې مستقل تاسو ته پته ده انسان تصویرانو شکل کې سوچ کوي انسان څه شکل کې سوچ کوي تصویرانو لکه زوم چې گاړی نو ستا ذهن ته د گاډي تصویر راځي زه وایم ستا والده ستا ذهن ته سره والدې ته صاحبې تصویر راغلی زه وایم چې ستاسو د سکول پرنسپل صاحب نو سکول پرنسپل صاحب راځي او نواز شریف د نواز شریف صاحب تصویر ذهن ته راځي ډیفینیټلی اوکې چې کله تاسو د خپل مستقبل حوالې سره مستقل سوچ کوئ نو تاسو پته تاسو تصویرونو شکل کې به ډیفینیټلی سوچ کوئ او چې تاسو یو کانسټنټ او کنټینیوس سوچ کوئ نو تاسو دغه تصویرونه به ویډیو شکل اختیاروئ لکه بالفرض زه ځان د مستقبل ډیپټي کمشنر امیجن کوم چې زه ډیپټي کمشنر یم نو زه په میټینګ کې بالفرض ناست یم او زه ما خواته زما کابینه هم ناسته او یو میټینګ جاري دی نو دا به زه د تصویرونو په شکل کې ویژوالایز کوم ډیفینیټلی کنه دا ویژوالایزیشن وایي څه ورته وایي ویژوالایزیشن زه د مستقبل ځان پرایم منسټر کنسیډر کوم زه یو پولیټیشن ځکه کنسیډر کوم نو زه په سټیج باندې ولاړ یم او تقریر کوم غوړې خبرې کوم القیزي او دنیا خلک مخې ته ولاړ دا یو ویډیو شکل اختیاري زه سوچ کوم تدبر او فکر کوم دا چې څه کوم سوچونه زه کوم لا اف اټریکشن دا وایي چې دغه به ستاسو مستقبل کې کیږي د لا اف اټریکشن باندې پوه شوئ د لا اف اټریکشن حقیقي معنی دا ده چې ستا سوچونه چې کوم دی دا سیډز دي څه شی دي دا تخم دی او ایز یو سو
سوشل یو ریپ چې څه کوي هغه به ریبي چې کوم سوچونه نن تا دلته وکړل هغه به په حقیقي زندګۍ کې ته ریبي بیا که پازیټیو د وکړل پازیټیو فصل به ریبي پازیټیو سمر به تا ته میلاویږي که نیګیټیو د وکړل نیګیټیو حالات او نیګیټیو واقعات او نیګیټیو سچویشن او نیګیټیو زندگی به مطلب دا چې یو تکلیف ده زندگی ځکه چې الله تعالی وعده داره چې زه انسان سره د هغه د ګمان مطابق رویه اختیاروم قرآن کې آیات ده زه انسان سره څنګه رویه اختیاروم څنګه معامله کوم د هغه د ګمان مطابق څنګه چې هغه زما ګمان ساتي نو ته دلته څنګه ګمان ساتي ته څومره جرأت کوې ځان ته څوک یې په مستقبل کې ته به دغه څه کوې دا دعوه چا ده زه تاسو سره صرف د لا اف اټریکشن اوس ور ډیفینیشن کوم د دې مطلب څه دی لا اف اټریکشن وایي چې ستا ذهن هر هغه شي ځان ته اټریکټ کوي چې کوم ولې سره ته مستقل سوچ کې Are you getting my point? تاسو ته پته ده په سکول کې یو کلاس دی او په کلاس کې درې کټګریز واړه دي عام طور پر یو ولک دی هغه سوچ کوي وایي زه به فرست پوزیشن اخلم بل لږ سوچ کوي زه به سیکنه او ځکه ته پته چې پلان کې ناست دی څوک ناست دی او بل د سیمې چې هغه د تھرډ په او بل په کې سی وي چې 35 نمبر واخلم چې پاس شمه تاسو چرته تاسو ماته وای دغه چې تاسو د پاس کېدو کوشش کوي دا به چرته فرست پوزیشن واخلي او تاسو وای د فرست پوزیشن چې کوشش کوي به چرته فیل شي انحصار په فکر سوچ باندې کوي کنه ته کوم لیول سوچ کې Are you getting my point? بل لک دغه کلاس سوچ نه کوي زه به ون سکول کې فرست پوزیشن واخلم هغه کلاس واغه وته هي اخبار حال باندې فرست پوزیشن ځکه هغه سوچ د کوم زیاده په غون سکول کې فرست پوزیشن اخستل شپږ وسه وړول شي کاس ورکول 3000 وړول شي کاس ورکول Are you getting my point? نو ته کې هغه څه د کوم ولې سره سوچ کې ستاره سوچ نه بره کار ته کولای نشي دته ویل کی چې د لاف اټریکشن د پاولو کویلو هغه کتاب الکیمست حواله سره ما تاسو تفصیل سره تذکرہ کړي واغې و جمله لیکلې و دا هغه انګل بدل دا د انګل بدل لو خبره ایوا دا هغه د جمله لیکلې و چې when you want something badly the whole universe conspires to get you closer to it چې کله ته یو شی د زړه نه وغواړې دا ټول کائنات هغه کوشش کوي تر هغه سره ملاو کی به دا بوټیم کوشش کوي تر خپل منزل سره ملاو کی د مرغانم کوشش کوي د بجلی تارونم کوشش کوي د هواګانم کوشش کوي تر خپل منزل سره ملاو کی دا څوک وایي دا الکیمست کې پاولو کویلو وایي او د لا فټیکشن دا خبره کوي چې کله یو شی ځولې سره مستقل سوچ کې نستا ذهن هغه ځان ته ټریک کوي دوه خبره څه ده پورې ودا کنه دا یو وایي چې کله ته نه وغواړې نو کله تر نه یو شی غوړې حواله سره مستقل سوچ کې ډیفینټلی کنه ناغه و چې کله تر نه غوړې یو شی حاصل کې دا غون کائنات ته دغه سره ملاولو سازش کوي او دا و چې کله ته یو شی ځولې سره مستقل سوچ کې کائنات کوشش کوي تا سره ملاو کی او حقیقت درجه کیږي هغه سړي سټوډنټس واقعیت هغه رونما کیږي ته جوړېږي هغه کوم ولې سره سوچ کې سوچ به کوم قسم سوچ ساتي پازیټیو سوچ به ساتي مثبت سوچ به ساتي ٹھیک ده دا چې یو تاسو آسان مثال درکوم دي سټوډنټس دا یو رنر و اټلیټ و دا اغنوم دی روجر بینسټر سنوم دی روجر بینسټر په 1954 کې دا هغه زمانه چې کوم ساينټیسټ وو هغه یو سټیټمنټ ورکو د میراتان مقابله کېږي د رننګ مقابله کېږي دی والی سره یو سټیټمنټ ورکو د هغه زمانه ساينټیسټ او ایکسپرټس چې کوم چې یو مل فاصله مینز 1400 میټره فاصله د په 4 منټه کې د دینه په کم ټایم کې طے کول ناممکن کار دی او که یو کس کوشش وکړي چې زه یو میل فاصله 1600 میټره فاصله د 4 منټه په کم ټایم کې طے کما نو دته به دومره سخته انجری کیږي چې بل علاج بیا شاید خپا مسل وشړيږي ما چې کار قسمه انجری خدا به لا علاج بیا په دغه زمانه کې یو رنر دی او د اغنوم دی روجر بینسټر یو څو ورځې بعد چې هغه دا داوا وکړه یو څو ورځې بعد هغه په 3 منټه او په 59 سکند کې یو میل فاصله طے کړله صرف یو سکند فرق دی که تاسو ګورئ خو ریکارډ یې مات کو دا خبره غلطه ثابته کړله Are you getting my point? او د اوسه پورې 2017 پورې دا ریپورت دی 1663 کسان داسې دي چې هغوی دغه خبره غلطه ثابته کړې ده خو په هغه زمانه کې چې کله دا ریکارډ مات شو ریپورټر او د دنه انټرویورز تپوس کوي چې تا کله واورېدل چې 4 منټه نه کم ټایم کې 1400 میټره فاصله یا یو میل فاصله طے کول ناممکن کار دی نو تا څنګه طے کړه تا جرأت څنګه وکړو تا کوشش ولې وکړو نه ویل ما په خپل جسم باندې کار پرې خو ما په جسم باندې کار I made my mind more powerful more cogent than my body ما خپل ذهن د خپل جسم نه زیات تیز جوړ کو ما خپل ذهن باندې ډیر کار وکړ زما جسم نه ما دلته دا خبره ومنله چې یقینا زما په هر حال باندې په 4 منټه کم ټایم کې یو میل فاصله طے کوم دا هغه خبره ده
چې ما خپل ذهن مور پاورفل کو مان می مور پاورفل جوړ کړی چانه د خپل جسم ما چې کله دلته دا خبره ومنل چې شمه کوله او ما اکشن واخص ما پریکټس وکړو نو ما خبره غلطه ثابت کړه ما امپوسیبل کار پوسیبل جوړ کو ار یو ګیټ مای پوینټ دیټس رائټ اوکې نو ما مطلب دا چې کیږي هغه څه چې کله تاسو پاورفل جوړ کې چې په هر حال باندې پیدا کوم دې ته ویل کېږي د لا اف اټریکشن څه ویل کېږي لا اف اټریکشن او ویژوالایزیشن پاور ما تاسو له پروګرام ډیسټرنس تاسو یونیورسيټي اف شیکاګو نوم شاید اوریدلې هغه یونیورسيټي او ریسرچ کوي